وعلیکم السلام. قاری صاحب یو پوښتنه مې کوله، زه خپل ځاني د قطر نه خبرې کوم. زما یو ملګری دی، نو هغه مطلب دا دی ډېر ګډوډ دی، بل زناګانې کوي. نو ما ورته ورځ وویل چې دا ته دا غلط کارونه پرېږده. ما ته وایي چې د سهار نه والې ماسخوتنه پورې څومره ګناهونه وکړي توبه وباسي، الله معاف کړي. صبر ودې الله بنده. داسې وایي چې یو کس انسان ده، داسې مه وایي چې ما ملګری ده دغه کار کوي دغه کار کوي، دا حق ته نه لري. فقط ورته یو څوک ده، داسې یو انسان داسې ګناهونه ځینې کېږي. دا اوس ته د پوښتنې دپاره راغلی که د ملګري د رسوایي او د شرمندګي دپاره راغلی؟ ښه داسې دا د انسانانو ګناهونه الله د بل انسان په غاړه نه دي ورچولي. په خدای قسم ډېر یو په تندي به مو ورلیکل، په تندي به مو ورلیکل. ودې الله باندې وا قربان سم لوی سړی، بارک الله فیکم. الله دې هدایت مو تاسو ټولو ته وکړي. مسلمان ما ذلیله کوي، مسلمان ما رسوا کوي. مسلمان فقط دومره وایي یو انسان د ګناهونه کوي، د دې دپاره خبره وکړه، پوښتنه وکړه. اما د ګناه پیغور یو بل ته مه ورکوئ لطفا. د منع راغلي په اسلام کې، منع راغلي. بیا چې ووایي چې د ما ملګری دی او د دغه لا اله الا الله. ښه د زړه سره بل ور داسې پام کوئ، احتیاط کوئ. ښه داسې یو که ده ته ووایم چې د داسې کس سره څنګه ملګرتیا کوي، ښه مهرباني وکړئ. شیراز خان مهرباني. نو زه خو خپل ځاني قطر کې هغه ما سره قطر کې ملو شو، نو چې ما سره بیا تعلق جوړ شو، ما ته دغه درس په نو ما ورته بار بار وایم شکر دې مسلمانانو، انسان نه غلطي توشي. نو دغه ما ته وایي چې سر نه والي ماسخوتنه پورې څومره ګناهونه کولی شي، بیا مونځ کول لی قبلوي. نو زه ورته وایم دا خو بای مسټیک چې یو سړو کې وي نه، ډېلي ته داسې کولی شي. پوی پر اخیری خبر نه شوم، وایي څه شی نشي کولی؟ ویل د سهار نه چې ماسخوتنه پورې څومره ګناهونه کوي، بیا توبه وباسه. بیا د قپرې ده چې دا خلک وضاحت وکړي. ستا په خبره باندې قاري صاحب نه پوهېږي، انګلیسي لغاتونه استعمالوي، سمه ده؟ قاري صاحب محترم دا ورور وایي دغه زما ملګری یا دغه کس وایي بار بار ګناهونه کوي. زه ورته وایم چې ته دا ګناهونه پرېږده. وایي هغه ما ته همیشه همداسې وایي چې هر څومره ګناهونه وکړې چې لمونځ وکړې الله به دې لمونځ قبلوي. نو دی وایي ما ورته وویله که یو وار په خطایي کې همداسې وشي خو مشکل نشته، توبه وکاږي نو الله تعالی قبلوي. او دی وایي چې نه، چې هر څومره مسلسل ګناهونه کوي خو لمونځ وکړه، توبه وکاږه، الله به دې قبلوي. غوږ ګورئ، د زړه سرونو ګناهونه په دوه قسمه دي. یو کبیره ګناهونه دي، بل صغیره ګناهونه دي. صغیره ګناهونه الله جل وعلا په نیکو اعمالو بخشش کوي بنده ته. مثلا اودس دی وکړل، واړه ګناهونه درنه سوي دي، په اوداسم ګناهونه معاف کیږي، په لمانځم ګناهونه معاف کیږي، په نورو صدقاتم ګناهونه معاف کیږي، په نورو اعمالو صالحه و باندې ګناهونه معاف کیږي. یو ګناه کبیره ده. ګناه کبیره هغه بیا په دوه قسمه ده. یو حق دی الله ده، بل حق دی بنده ده. دی بنده حق خو الله نه په لمانځه معاف کوي، نه په توبه معاف کوي، په یو څه هم نه معاف کوي. بنده ته به خپل حق ورکوي. یو دی رب حق ده چې هغه مثلا په ګناه کبیره وکړي، د الله حق دی تر پښو لاندې کړی. دا داسې توبې ته ضرورت لري چې درې شرطونه به پکې وي. که چیرې دا درې شرطونه پکې نه وي، رب د توبه هم نه قبلي. او لوی ګناهونه یوازې په توبه معاف کیږي، په اخلاصمنه صادقه رښتونې توبه باندې. ګناه کبیره نه په لمانځه معاف کیږي، نه په روزه معاف کیږي، نه په حج معاف کیږي، په یو څه نه معاف کیږي. یوازې په څه شي معاف کیږي؟ په توبه نصوحه، رښتونې توبه. هغه توبه کې به درې شرطونه وي، که دغه درې شرطونه هم په توبه کې نه وي، هغه توبه دې الله نه قبلوي. اول شرط پکې دا ده چې کومه ګناه کوي دا ګناه به پرېږدي. اول شرط پکې دا ده. دوم شرط پکې دا ده چې پیغمانه کېږي به ورباندې، نادم کېږي به ورباندې. دریم شرط دا ده چې په آینده کې به بیا اراده ورته نه کوي، یعنې اوس مې توبه ده، که مې سار بیا دا کار وکړل بیا کوم، دا توبه الله نه قبلوي. دا درې شرطونه په توبه کې، په رښتینې توبه کې لازمي دي. که په دې درې شرطونو کې یو شرط هم نه وي، نو د توبې د قبلېدو امید دا انسان نه ساتي. دا درې شرطونه که په توبه کې وو، امید سته چې رب العالمین جل وعلا دې بنده ته بخښنه وکړي. او ګناه کبیره دا ډیر دي، دا په توبه نصوحه معاف کیږي چې دا درې شرطونه پکې وي.
او بیا کبیره ګناهونه په لمانځه په اوداسه په روزه او په بل په دې باندې نه معاف کیږي. ښه د زړه سرونو بارک الله فیکم. پاتې سو صغیره ګناهونه په نیکو اعمالو باندې معاف کیږي. ښه صحیح شو کار بل د خوشاله ډیره مننه جی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم السلام. علیکم. دا خو مې داسې په تفصیل سره درته جواب کړ چې ډېرو سره به م خلاصوي، لکه په دې تهجدو کې چې مې دعا د مخلصو ابابیلو ته کړې ده او خادمانو ته د المؤمن دارالحفاظ. الله دې قبول او منظور کړي. الله دې قاري صاحب ستاسو په عمر او علم کې نورم برکت ورکړي. الله مو ټول عبادتونه او دعاګانې خپل په دربار کې قبول او منظور کړي. الله تعالی دې زموږ دعا هم ستاسو په حق کې قبول کړي. اله العالمین مرته سرلوړي کړم. خدای جل وعلا مو له ټولو تکلیفونو خلاص کړ. اې دې صحابه اي دي صحابه ودي دفاع لخكره. إله العالمين يا الله يا عظيم ربه، اي دي كائنات ربه، اي دي جبريل عليه السلام ربه، اي دي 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 دي, دي ميكائيل عليه السلام ربه، اي دي إسرافيل عليه السلام ربه، اي دي محمد رسول الله دي طول أنبياء ربه. دي مؤمنان دا کوم چې دي صحابه و دي دفاع لخر ده. یا الله بدي مبارک شپې په برکت نور خو مې څه په وس کې ورسره نه کېږي. اے عظیمه ربه خپل رضا ورنصیب کړي. اے عظیمه ربه له کفر او له شرک او له ضلالت او له ګمراهۍ نه موږ دې ټول وساته. اے عظیمه ربه، اے عظیمه ربه، اے عظیمه ربه یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا رب العالمین. خدای عز الجلال له تکلیفونو له پریشانی وي وساته. یا الله خپل رضا خپل دیدار نصیب کړي رب العالمین. دا وسو پر دې دعا په وخت کې لا اله الا الله. الله دې وکړي چې دا مسله بیا ولې نو نسو دقیقو ته خبر راغلی ده. لا اله الا الله ډېر زیات شوی دی فارسی. دا لکه چې پرون د چا لایف ته ورغلی او مالته یې بیرته اکاونټ راته خراب کړی ده. لا اله الا الله. کنه ابابیل ګورر سدي ګډ کړی. الله اکبر. راځي علي بارك الله فيكم. زرزر كو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الهي امين. قاری سے محترم عمر جان د میسج را تکړو وای او ډیر غټ مشکل کې په وطن کې او قاری صاحب ټول ملګرو ته وای چې خصوصي دعا راته وکړي. الله دې ورته اله العالمین ولا مشكله. اله العالمین ولا مشكله. امين. الله جل وعلا مديد مبارك وبركات يا رب العالمين. خدای عز وجل ته د مشکلاتو خلاص کړي. عمر جان دې موږ ټول مخلص من اله العالمین. المؤمن دار الحفاظ كونو کې چې څومره مؤمنان ذکر کوي څومره استادان دي. یا رب الله دا ډېر وخت په دعا کې خو مې یاد وي خو داسې په دعا کې نه دي یاد کړي. کوم چې استادان دي کوم چې خادمان دي هلته د مؤمنانو خدمت کوي دي الله دې رضا دې پرې کوي. اله العالمین دغه ټولو خویندو ته هغه ټولو شاګردانو ته یا الله توفیق ورنصیب کړي. یا رب العالمین د دین خادمان جوړ کړي. یا د قرآن خدای عز وجل هغو خویندو ته چې کله نورو مؤمنانو سره تکلیف کوي کومې استادانې دي اله العالمین خپل رضا ورنصیب کړي خپل دیدار ورنصیب کړي. یا رب العالمین دې مبارک شپې په برکت دې ژوند له ټولو تکلیفونو پریشانیانو یې خلاص کړي. یا حی یا قیوم یا رب العالمین. امين. امين يا رب العالمین. یو څو پوښتنې به کوو د دعاګانې کوو یو کېدای شي رب العالمین جل او دا مې امید سره ته چې دا دعاګانې به الله قبلوي. امید مې ده په الله بروسه مې ده په الله قسم دا دعاګانې به ان شاء الله رب العالمین جل وعلا قبلوي. یا حبیبنا یا الله ولی ځکه ټول دی الله په کتاب را یو ځای سوي. والله کې کوم مطلب والله کې کوم مطلب دی پاره یو والله که په سوچ کې مو والله کې یو مطلب راځي دی الله په فضل او کرم سره الحمدلله. نو چې څومره په پاک نیت باندې کوم مؤمنان راغلي دي د دې لپاره به الله دعاګانې قبلوي ان شاء الله. قاری محترم